حج او عمره چې د نودا په مالدار سړی باندې صاحب استطاعت په هغه باندې په ژوند کې یو پیراج کم دی نو حج دا فرض دی او دغه شان په مالدار باندې په ژوند کې یو پیر عمره کول دا چې د سنت دی د یو نه زیات عمره کول دا بیا مستحب دی بعض علماو لیکلي دي فرمایي چې په مالدار باندې چې یو سړی مالدار دی دومره مال وسره شته چې عمره پی کول شي بیت الله شریف ته تلی شي نو په د باندې یو پیر په ژوند کې عمره کول دا چې دی نو واجب دی پس پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د عمره فضیلت بیانې احادیث کې فرمایي و یو عمره د دویم عمره پوری د گناهونو کفاره ده یعنی چې د دوو عمرو په منځ کې د انسان نه کوم گناهونه خطایا نه شوی دي دا یو عمره او د پسې بیا بل عمره کوي نو د دې بل عمره پوری د گناهونو کفاره شو او حج مبرور چې دی د دې بدله جنت دی دا چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې پی در پی مسلسل عمرم کوي حجم کوي بیشک دا دواله چې دی حج او عمره دا غریبی او گناهونه داسې ختمي لکه وس پني ته چې زنګ لګیدلې او دا غینه زنګ ختم شي یا چې نو سر زر ستین زر دی پاره باندې هغه غن بتر پران خطه دې زاړه شي او صفایشي د قشان تر انسان نه گناهونه ختمي پیغمبر علیه السلام فرمایي چې حج او عمره کول واله چې دی دا الله تعالی ملمنه دي دای که دعا کوي الله به ول قبلی دیو که مغفرت غواړي بخنه غواړي الله به دای مغفرت کوي پیغمبر علیه السلام فرمایي په رمضان شریف کې عمره کول یعنی د روزي په میاشت کې دا د حج برابر ثواب دی او بل روایت کې راځي چې په روزه کې یعنی په رمضان کې عمره کول زدا سیدی د قزما سره چې وسړی حج حج د دې برابر دی نو د عمره د پاره طریقه کار دی نو عمره طریقه دا اسانه ده دلته کې سړی تګرانی چې کتاب پوری یا یو بیان ووري نو په هغه کې سړی تګر زیات تګرانه معلومه یی دا به څنګه کیږي دا به دی چې دا کار څنګه کومه لاندې کیږي په تن کې مقام باندې دا کار څنګه کومه د دې د پاره ډیر اسانه طریقه ده د کور نه چې کله سړی رواني کی عمره د پاره عمره اسانه طریقه ده چې دې دې دوه رکعات نفل کی ټک شو بیا دې د سفر د اسانۍ د پاره دعا غواړي او د عمره د قبولیت د پاره هم دعا غواړي او چې کوم ضروری سامان دې د ټیکټ میکټ کاغذونه پاسپورت وغیرہ دا د ځان سره دې چې نو واخ عمره کې سلور کارونه سلور یو د میقات نه چې نو احرام تړل دي ټک شو دویم نمبر د بیت الله شریف طواف کول دي دریم نمبر د صفا او د مروه ترمنځ سعی کول دي او سلورم نمبر وخت کټ کول یا خیل دا سلور کارونه چې دا په عمره کې وز د عمره د پاره لمبنه سیستم دی نه هغه احرام دی میقات ته رسیدي یا ایرپورټ ته لاړی او په دغه ځای کې ته احرام لګای نو د احرام د پاره ضروری دا چې اول تا غسل کړی غسل دې نه کړی نو او تاسو کا او تاسو چې دی نو هم کافی دی نو چې کله تا چې دی نو غسل وکړو او دست وکړو بیا به په دې پسې چې کوم دی نو احرام لګول غواړي اوس چې کله سړی احرام لګی نه دا غینه وخت مخکې او څو کارونه کول پکار دي غسل چې کله دا غینه مخکې با نو کنه خپل کټ کې اضافي چې کوم وخت دی دې صفائی بو کې او غسل د سنت مطابق کول دی بیا کنه او صرف او دست او سړیو کوم کافی دی بیا چې دی نو احرام لیکل ولګو دوه رکعات نه پنځه دی نو بیا کی د احرام د تړلو طریقه دا چې دوه صادری دي ټک شو یو صادر چې هغه د لنګ د پاره دی او یو صادر چې نه هغه څنګه چې سړی صادر پسري داسې طریقې سره صادر چې کوم دی نو دویم پسري نو احرام چې کله دا لنګ تړي نو په دې کې دا دوه خپې لګي کولو ساتل غواړي چې دا بیا تنګ باندې نه بیا سړی تر اکثر په تواب کې مسلې او په صفا مروه په سعی کې مسلې او جاز ته خطو کو زیاده په ټولو کې څه تجربه مسله راځي نو خپې سره لګي کولو کې دي او احرام دا شان ته ولګي یو ساده نه لنګ وي او بل ساده چې نه خو دواړو کې په پټي کې برابر بعض خلک په لوګه کار کوي دا وګه کار کوي چې ته استباء وي او دا په هغه حالت کې دي چې کله ته طواف کوي الته ته دا خي او چې نه دا کولا وي ټک شو احرام چې ولګو بیا په دغه احرام کې دوه رکعات نفل کې نه وکا دا خو عام خلک د ایرپورټ نه لګي نو الته دوه رکعات نفل وکا او د عمرې نیت وکا یا الله په پښتو کې و یا الله ستاسو رضا په واسطه باندې نو عمرې نیت کوو
یا الله تدا عمره ادي چ سمره ارکان دي سمره کارونه دي پدې کې الله تما تا آسان کی او پخپل فضل او کرم سره الله دا قبول کی او د دې نه پد درې پیری چې کم دینو خپوچه تواستر تلبیه چې کم جنا غویا تلبیه الفاظ چې لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شریک لک دا چې د درې پیری ویا دا چې دی وې درې پیری بس وستا چې کله احرام ولګو پتا باندې احرام چې کمی پابندیاں دي هغه د شروع شو پاغه کې دا د چې تب پالتو خبره ادا سي افس لغو خبره باندې کوي بیا دا سي او سیس چې تا په کپلو باندې روان نه میږي د سپګدا وګدا ماشه دي هغه باندې وجني کله چې احرام لګولې ځان په ګرای نه ځکه نه چې ځان ګرای او ویني شي یوځه اسی ځان ګروا ځکه دې ګری دومره باندې ګرای مثلا دانه د ګرای ګرای او هغه نه ویني روان شي و صابون سره بلاس نه ځي سر باندې به تیل چې نه لګای مانګس باندې لګای خوشبو بچ کم جنن استعمالای او چې کله بیا میقات تور رسیدي بل ته بیمنت کول شي اللهم لبیک عمرتن او دا شان چې میقات تور رسیدي نو بیا چې نو تلبیه هو درې پیری کله چې جاز روان نه پای کی اعلان کړي چې میقات تر رسی نه کی وی تاسو تلبیه هو نو دوران سفر کې هم تلبیه ویل دا پکار دی لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لك والملك لا شریک لک دا کار چې کوم دې ستاسو احرام وشو وستا سفر دې مثال په تور باندې او ته خپل بلډینګ ته ورسېږي مکه معززه ته نو که آرام کوي آرام وکا او که آرام نه کوي نو بس او دس وکا او بیا د مسجد حرام په طرف روان شه او په لار باندې تلبیه چي دی نو یا کله چې مسجد حرام ته ورسېږي او داخل شوي بس بیا په تلبیه چي دی نو بند شي دا आवाज بیا بند تلبیه بیا نه وایي طواف چې کله شروع کوي او حد دغه ته کوم شي متاب تا نو متاب کوم طواف کول شي بر چت کوم کول شي د خانقاه به له پاسه چې کوم بر د حرم چت دی اخیری پاغه باندې کول شي او متاب کې د چا سانی نو طواف چې کای نو بس دا کوم صادر چې تا په سر کړه دی په دې کې بلا خې او بچی دی نو دا بخکار کی او دا صادر با د دې ترخ کی د لاس تلان دی بوزي ای و اوګه بس تخکار شي دا چې کله ته و چکرې لګای په دې کې بلا ستا کولوي دې ته وي استبا حجر اسود خان به ورسی کوم چې د خانقاه به رکن دی حجر اسود د دروازې په خوا کې اغه زینب بستا طواف کوي نو شروع کی او که دغه سره غنی معلوم خامخ ورته شین رات چرن لګې دلې بس اغه زې ته ولا شي حجر اسود خوا او دا غو حجر اسود ته استلام کوي دواړه لاسونه به چت کی حجر اسود طرف دواړه لاسونه دا ورغوي به مخامخ کی او بسم الله الله اکبر او بیا به دا لاسونه دواړه چې کوم دی نو دا غوتی خپل کی او کني دې دلې شو خو غنی ډیره زیاته نه دې سره نشتلې نو دا شان تکي بسم الله الله اکبر ویا دستا استلام وشو تواب شروع شو دا شان چې روان شي خانه کا مستا چپ طرف ترازی او تبا روانه تواب ته خانه کا باندې چپ طرف نو تواب چې کله ته شروع کای ته تواب په دوران کې اس قسمه ذکر یاد شي خاص دعا د انشتي بس هر قسم ذکر پکې کوا لا اله الا الله پکې ویا سبحان الله پکې ویا دریم کریمه پکې ویا سلورم کریمه پکې ویا دعاګانې پکې جن واړه او دا شان درځه استغفار پکې جن واړه دا وسې چې د مخه ته سره لال شي نه خانه کا دی دا مهاجر اسود نه لګمخه ته لال شي د دویم رکن چرشی نه التحتین کول او زیږی د لاس دایره وندې دا دغه حتین نه بار به تواب کړي دند باندې غاسم بني کله کې بيږي نو دغه زی کی چې ته د حتین مم د خانه کابه صدا چا چې په دې کې دوه رکعاته منځ کو دا داسې د چې لګته په خانه کابه کې دند دوه رکعاته منځ کو نو دغه حتین کې چې کله سره عمره وکي دا غنه پس راشي یا تواب نه پس راشي او دغه کې دوه رکعاته منځ چې دی نو دې وکي دا شان پښتا چې کله حجر اسود ته بیا را ورسېږي نو ستا یو چکر پورا شو بیا به استلامو کې بیا بدا شان روان شي بل چکر بیا بل چکر بیا بل چکر و چکر بداسي او لګل او په دې کې یو خبر خپل لا چې د لومبني درې چکر چې کې بار رمل رمل ستا وي اوږي بوي د پتیز قدمونو سره بزي او چې تکلیف تر تنه وي د سوي سره زنانه دا زنانه هتي زت لین شي نو دا شان ته کې هغه چې دینو خبر خلارا دا غیر بیا چې دینو ځه او ستو چې زمانه ورک شي بیا نه چې تعلیم شتن پویږي نه بیا دا وواله چکرې خو خلاره باندې ولا و چکرې چې کله ولا غولي
ولی تواب تی پورا شو وز دی تواب نفس کو ترازی دی ملتظم پخوا کی خط تیر دان دعا گانی گواری نمگوختی شی کنش گوختی شی سپا مروان رستو راشی میزان دعا گانی گواری بیا بل تیم راشا نپلی تواب کا جو راشا دغی تواب نرستو باوز دا خپل اخو گچی تاکم برمن نکلی وا دا او با باوز پتکی سادر با بیا خط تیر خسر کی او دا مقام ابراہیم شا تا با دور کا تنفل کی اس کو دغل تگانا دا چا تا تکلیف ملاوی گی با تواب کی نو دغل تلیا مکوا و حرم کی ہر زیگی گی دا جی دینا کولشی دور کا تا او دا غزی کی چیز مقام ابراہیم خوان راشی و اتخیزو من مقام ابراہیم مسولا دو او چی کل تواب کی او دا رکن یمانی او دا رکن حجر اسود ترمنز چی کم دا دیر دی کی رازی نو پا دی کی ربنا آتنا فی الدنیا اسن تو فی الاخرتی اسن تو کنا عذاب النار دا چی دینو ویا یا مقام ابراہیم سره دو رکعت نفل کای پای کی پلم بنی رکعت کی سورہ الکافرون ویا قل یا ایها الکافرون او په دویم رکعت کی سورہ اخلاص ویا از یا خطر دعا غان او غواړه د الله نه الله ته جن وجارا زری وکړه خپل ګناونه ما تو غواړه او بل یو خبر زمانه یره شو چې کله پلم بنی پیای په خانه کعبه باندې نظر لګی مسجد حرام کې رواني او سو دعا دی وکړه الله دې قبول نو دا ټول دعاګان په یو سمندر دی لکه په کوزه کې راټولې کا بس په دا ټیم کې چې په خانه کعبه دې نظر ولګید و یا اللہ چی سمر دعاگان زوک پا سپا مروا کی والا موقع دا ملتظم پا سوا کی والا موقع دا میزا بی رحمت تلان دی والا کم زی کی والا مدلا و طول دعاگان میں قبول کی طول دعاگان دا بکوزا کی رابن دیکن پا یو دعا کی رابن دیکن وست چکلتا دا مقام ابراہیم سر دو رکاتا اکلل دا دین پس لارشا بی زمزم پا ہر زی کی تاتا ملاوی گی دنیا پراتی نو دا غزی کی بی زمزم اس کا خخ کلی اس کا بی زمزم زان پی خمول کا او بیا دا غینا پس دعا وغواړه اللهم انی اسالک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء او کدا دا ربی الفاظ ندرځي و یا الله دا سوال کوم ستانه دا اغه علم چې نفر سوال کوي او الله رزق ته فراخې سوال نه کوم او الله دا هر بیماری نه شفا چې دینو دا نه غواړم دا سوال نه کوم مس ابي زمزم وس په درو ساګانو باندې په ولاړ اسکل مستحب دی پیغمبر علی سلام په ولاړ باندې اسکل دی روایت تو کی ثابت تھی بیا دا غین پس صفا او مروہ سعی تجیر نرش او کم زمزم چند رفات جی پری سرم واچو پری وجود دنگان لواچو ونجنی صفا مروہ تا چلا شی ناول بر صفا غنڈی تزی صفا نبس تا تخلی التیلی کلیم کلیم او بیا صفا نہ مروہ تر تبروانی گنا صفا پا غنڈی باندھے ودری گا ان صفا والمروہ من شعائر اللہ ومن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بهما ومن تطوع خیرا فان اللہ شاکر علیم دا آیت صفا پا غنڈی باندھے ویا انا کاوی طرف تمخ کو خوچ سد و دان زان لغواڑی وڑا بیا دا صفا نہ مروہ تر تچ روان شاہ کلا چ پتی غشنا را دن را چشنا را دن لگی دلی دی اگ درمیان کی نسبت تیز قدمونو سرا لاشا اوس د صفا مروه په دې چکر کې په دې کې هم چې نو خاص دعا ذکر نشتا کوم دعا چې واړي کوم ذکر پکې کوي نه په کې نه کوا چې مروه ته ورسې دي تایو چکر پر شو مروه باندې بیا د آیات شریف وایي نو صفا ول مروه ته واړه او بیا خې دعا غانو ور خانه کا بیت مخکا بیا چې راشي راشن صفا ما باندې ته بیا د غشن دعا غانو واړه په مروه باندې بیا واړه صفا نه چې مروه ته ورسې دي یو چکر د مروه نه صفا ته بیا دوه چکرې دا شانستا اخیرا نه چکر چې هغه د مروا باندې خطر شي و چکر چې کوی وز د دین پس سعی چې کوم دنو غوینه ته فارغ شي دغه مستا پورا شو بعضی علما وی دوه رکعت نفل سعی نه رستو کا او کنه کوي نو سو ضروری نه دي او که دوه رکعت نفل نو کوم پیدا ده دا غوینه رستو بیا سر چې کوم دنو راشه هغه د حرم په حدود کې چې نو حرم د حدود نه بوزي نه سي نه چې لال شواغ جدیو د دغه نه وزي د حرم د حدود نه د میقات نه مکمل وزي او بیا ته سر کټا کوي بیا ستا باندې دم راځي نو دا شان ته کې سر تو باز خلق چی دینا غا یو طرف نوالی دا بل طرف نظر بل طرف نلگ لگ بکن چی باندی نو پا دی باندی بازی علماء وی چی پتا باندی دم واجی بی سر مکمل چی دینا خریل یا چی دینا دا یخت پو مشین باندی چی طول وقتو کٹ شد دا چی کم دینا سری طریقہ دا چوک چې په کنچي باندې یا په ماشين باندې وخت کټ کې د لپاره پیغمبر علی السلام د رحم او فضل او د مغفرت یو پر دعا وخت دا او چې سو کې مکمل اخري د لپاره پیغمبر علی السلام دوه پیر دعا وخت دا
د مغفرت د بخښنی د ګناهونو د معافی نو غره دا چې سره تل یلته کې دومره عبادت کوي دومره پیسې لګوي دومره کړهو کوي نو په کار د چې سر خپل چې مکمل وکړي او د زنانه لپاره چې دی هغه د پاره د سر د وختو اخیرنی چې کوم سرونه دی هغه نه لږ ونده وخت کټ کې خپل کار کوي او سر محرم دی خپل کا سوزه تل هغه دی لکټ کې وستا عمره چې دنه دا پورا شو احرام کولو کا ال تک کې په حرم کې ګرځا پیر ډیر شي حمامونه دی ال تک احرام کولاوه غسل کوي او خپل بلډینګ ترازی بس خپل بلډینګ تراشه ال ته احرام کولاو کا غسل او کا صابون استعمالول شي پدې کې چلان به خوشبو استعمالول شي تیل استعمالول شي پدې غسل نفس او سر کې منګز منګز شي تا هر قسم چې جن احرام پابندیان ختم شي عمره ستا چې دی ناغه پوره شو او ست خپل کپلې چې نه غوسته شي تدین الاو نکلی توافونه چې تسمره کوي هر ټیم کې کول شي هر ټیم کې کول شي او تدین الاو کو دویم عمره ته رسید کیږي تنعیم مسجد عائشہ تلاشہ هغه ځینګه یا احرام ولا به هم دا طریقه له بدی طریقه باندې بل عمره کا مدینه تلاشہ د مدینه راځي د حدیثین بیا بل حرام بیا چې یو ولا به دریم ولا شو طيب تلاشہ راغله د میقات کې بل راشه ثم عمره چې کوي تا ثم ورځ په مکه معظمه کې دی او شانت کې تیر کا او عبادت کې تیر کا تهجد پکې او کا الله ذکر اذکار پکې او کا ځان د پاره د ټول مسلمانانو لپاره په دعاګانې وغواړه والله دې چې چاله الله مال ورکړي ما ولدي الله توفيق ورکړي دې به کې عمره